بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نننې ویډیو چې دا زمنګ د فاطما او د نینمګل په اړه کې دا چې هغه دوه د یو بل سره دا چیلنج خو درې چې زبد د ډانس شوګانی ستانه غټم خو نینمګل وته دا خبره کله چې ته ایس کلم نشې ځکه چې ته وس دی پیلټراله او زما په دې کې و خوشو ځکه چې زره پښتو یو ډانسر یم نو فاطما وته په خبره کې دا جواب ورکو چې نه نڈان چی کم دین دا بزا گٹما نو اس گورو جی دوانو مقابلہ با سٹارٹی گی چی مقابلہ سو گٹی نو پدی کی مراد ہم دا خبر کلا چی دا خپل نوی خزی فاطما سیڑے کلا چی فاطما با دا ڈانس ویڈیوگانی چی کمی دی نو دا فاطما گٹی نو ملگرو زمانگ دا ویڈیو چی دا نو دا دا نینمگل او دا فاطما با بارکی وا چې دوانو د خپل منځ کې مقابله یې خو دي دا ځکه چې په دې خبره باندې نینمګل دا قار ورغلی چې دا د مراد نوی خزره او دوبۍ ته بوتله او هلته یې ساره کله ناسته ده نو په دې وجه باندې نینمګل له دې سره دا شرط کېښودو چې زه به ستا سره د ډانس مقابله کومه او ډانس په هم زستانه ګټمه نو ملګرو زموږ دا ویډیو چې کوم وه نو دا د فاطما او د نینمګل په باره کې وه که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مالا اجازه ترا کړئ د نیکسټ ویډیو دپاره د لوی الله پامان.